آغ راہب ورتوئی لاس دا قابو گا مبارک بان کے خودو لاس مبارک نہیں انیولو او مخاطب شو قریشو تا اے قریشو ددی ولی سوگ دے ددے سردار سوگ دے ددے مشر سوگ دے دی دچا سر راغ لے دے تول قریشو ابو طالب سے تا اولی دلد علی سے پلارتا ورتوی دا اغا مشر دے چی دا ما شم ور سر دے ورتوی افسوس پتا سو باندے دا پی جنی کنا دا ددیز دراتلو قابل ندے دا مولی راوس دے کرمیان خبر شو دا بدر نہ قتل کی دا دل تمرا ولئی دا محفوظ اساتئی سرداری کونے صلی اللہ علیہ وسلم حضور پاک علیہ الصلات والسلام توئی اے بچڑیا تا تا روٹے کوما تل سکوما روٹئی در تکوما لیکن آغا روٹئی محبوب د برکتا ٹول قریش مشران تے اکڑا چکل راگ قریش مشران ورتوئی دا تس پی جنی دا جواب ٹول لا کوئی دا تو دا سپی جنی دا سوک دے آغا راہب دا تورات و دا انجیل عالم ورتوئی اید قریشو مشرانو کلا چتا سے پدے غنڈے را اخت لئی ما پستر گولی دلو چکانی مرا روان دی ونی پسجد باندی پریوتی دی ورتان اے عزیزانو دا راہب عالم وئی ما اغس اورے دل چتا سے نو رئی ما اغس لی دل چتا سو نکتل او زپویم پدے باندے دا تورات مسئلہ دا زپویم آپ دی چتا دا انجیل مسئلہ دا نکی سجدہ نوی صلاة و سلام بوٹی او کانی مگر دو وقت پا نبی باندے وائے اری اوونی او کانی آواز کولو پتا دی درود و سلام وی پتا دی درود دو لسکال عمر دے داد نبی علیہ السلام و سلام دا نبوت نوڑان دی معجزی دا اغسدی چی حراسات ورتوئی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے لاڑو کورتا اور اٹھئی روڑا ٹولو قریش تے درست خان برابر کو تاسی چکلے و مشر راغواڑے نو اگے تسا لالا ہوئی گڑا لالا ہوئی چیلے لالا ہوئی خیستہ تو عام ورتا کوئی نو اگے دا ٹول گڑ خوری سا نو خو اگے لگا اخری نور ملمانہ ورسرا ٹول لگے وی او ٹولی ورسرا خوری دا عزت تے دا او دا گورے خلاف سنت عمل نہ دے زمنگ دا باز خلق دے اللہ پاک رحم کی اگوی دا سے عجیبہ عادتو نہیں دا سوچ غلط تے کوئی دا ہر ملما اکرام کوئی زما محبوب مبارک دا ملما اکرام کرے منگ دا ملما نا اکرام گوڑو یو زیت الارم بیان تا نو چے الارم زما دا دے ٹولو رونو لگ جدا عادت تے نو آگی سپنگی رہو مولانا سے بگو پر آواغ سے ماتے اوبا چھو مول بابا سے بیتا تا چھو تو خو زما مشر عالمی اوی دا زما دیر لوی ارمان دے مال زما ارمان دا دے چھ تا تا واچھو لیکن مسئلہ دادا چھ دلتا مونگ تا رازی ملماننو مونگ تا پکار دے چھ مونگ اکرامو کو زکا دا محبوب حدیث تے مشکات شریف راوڑے او عزیزانو ٹولی تا زکا او روم زما محبوب چھ دنیا نتلو دا لگا نگ لگا ٹکڑا در تا بیانوم چھ لگ پوشی ور باندے زمانگ دا پختانو دیر روایات نا دا سنت خلاف ندی دا سنت موافق دی زمانگ دا پختانو دیر روایات دا سنت دی وجن پختنو وفد چی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام لتلیو نو چی حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام ول زمن اسلام منگ لدا دعوت راکی او دا خودن را تکی چی دا ملما اکرام کو پختنو ورتویل یا رسول اللہ زمن خدا فطرت دے چی دا ملمنو قدر کو سبحان اللہ سمر خوندیو او بل دا چی پو وعدہ باندی وفا وی اید اللہ حبیبا
مونږ وعده خلافی نکو. او بیا وای اے دا الله حبیبا صلی الله علیه و آله و سلم مونږه ته دین حکم کوي چې حیا والا زندگی اختیار کړي. سوالا هغه ورته وی زمونږ زنانه ډیر په حیا ګرځي. حضور پاک علیہ السلام ورته دعا کړی ده, وګدا دعا ورته کړی ده دی وفات. نو باز علماء ولیکل چې دا وفد د پښتنو وفد. نو زمونږ دا پښتانه چې وران شو دا د بنی اسرائیل اولاد دی, الګا ته بای مونږ په د بنی اسرائیل اولاد نه یو, مونږ د یعقوب علیہ السلام بچیو ان شاء الله, باغی فخر کو. خو کته دا اسرائیل خې دا صدیان نو مونږ دا نه یو ګورې. ها مونږ پښتانه وفادار د سنت یو, مونږ به د چا احسان نه هیرو, محبوب مبارک به د چا احسان. نو اخیری خبره دا وا کله چې جبرائیل علیہ الصلات والسلام راغی, نو حضور پاک علیہ الصلات والسلام ته وی اے دا الله حبیبا, الله رب العالمین تا ته اختیار درکړي دنیا ژوند غوره کې کا الله وی ما ته راضی. وګوره اے دا الله حبیبا, الله مشتاق دے ستا, الله انتظار کوي تا لرا. ما یلیق بشانه, ستا خپل خو خدا محبوبی ز خپل رب انتخابوم چې زه الله تعالی شم. نو صحابه راجا مکل زما مقصد دې خبر نه دي. صحابه سکړل صحابه کرام ته اے صحابه کرام, تاسو تما زمن بعد کتاب الله پر خودلې دي, سنت می در تخپل پر خودلې دي, د کتاب الله نه اعراض مکوئ, زما د سنت نه اعراض مکوئ. او چې کله تاسو ته وفد ناراضي داغی اکرام کوي اغوی تا د روټی او د طعام انتظام کوي, زکه چې دا زما خوخه ده چې میلمه تاسې نه خفا نشي. نو یاد ساتی دا سنت عمل دی چې د میلمه به څه کوو, د میلمه به عزت کوو, د میلمه به اکرام کوو, میلمه ته به غاړه ورکوو, میلمه به د ځان نه خفه کوو. او بل عزیزانو محبوب مبارک ورته ویلي زمانه بعد اسے نہ چتا سے پنور شکی خو یز گرے امت پتا سے نہ یری گم چتا سے بہ مشرکان شی وری دی حدیث الفاظ دادی تا سے بہ شرک و نہ کئی خو یری گم پدے باندے چے د مال پ محبت کے بد اسے دنا نہ شی زبم در نہ ہیر شم دا دے ہیر الفاظ دل تنشتا معنا دادا کہ تا سے دنیا پ محبت کے لاڑے بے بتا سے دی یو بل قتل نم کوی تا سے بہ یو بل قتل وئی او ما غو خراغے نن مسلمان مسلمان اس پیسې څه شه دے ایس شه نه دے دا دولت دنیا نن دے او سبا نه دے. الله دې مونږ او تاسو د ژوند پټولو مراحلو کې نو غرض مې د حدیث پاک نه داو چې د ملمنو اکرام پکار دے. دا سنت عمل د نبی علیہ السلام اخیری وصیت ته ملمک سو صفات تی ملمک یو صفت دا دے چې دې سره الله رب العالمین دا غو پسړه کې انقلاب د ایمان راولي. سبحان الله. چې تا نه خ عادتونه یاد کی کنه, ته عالم یې, ته امام یې, ته د نبی علیہ السلام وارث یې, نو د میلمه اکرام وکاو ان شاء الله. په میلمه باندې با خرچه عبادت ګنو. او دویم دا محبوب مبارک فرمایل په خپل مینس کې ضرور ولی جن ژوند بتیروي, یو بل تب زړه کې کینی او بغض او حسد نه ساتي, ځکه حسد هغه بدرنګ بیماری ده چې دا د انسان اعمال داسې سیزي لکه وچ خشاک ته چې تلې ورته کې ورسه ختم. نو حسد او کینه ځکه ما یو خبره کړې مو, یو ځل فرعون سره شیطان مکالمه وکړه. فرعون ورته ویلی وای دا یو واقعه ذکر کړي په حدیث کې مانه دلی دلی خط تاریخ دا بازی واقعات د کتابونو ذکر کړي خو اس نه چې ګوره حدیث نه دی ها بے گنہگار شم. وای شیطان ور سره مکالمه او خبرې کولې فرعون ته, وای فرعون وایم وای سرنګ چل دی بس ښه چل دی, ګوره خدای رزق هم درکړلو بادشاہی هم درکړه ارس یې درکړو تا به ول زه خدای ما. هغه ورته ویلې بیړه دې غر کشه, تا ته خو الله په جون جنت درکو, اتیا شپږ سوه کاله د فرشتو سره یو ځای مجلس تیر کو, بیړه دې غر کشه ته ولې راغلی, دا ولې د الله نه انحراف وکړو. نو فرعون ته وای چې فرعون استاو زمانه بګنی بل څوک بدرنګ په دې ځمکه باندې د الله په دشمنانو کې
فرعون ورته وی یاره زه خو بل نه ګورم چې د خدای بدترین انسان یې په ځمکه هغه به زی ما او بدترین مخلوق چې هغه به تی هغه ورته وی فرعونه زما استانه یو بل بدترین انسان هم شته هغې ویل هغه به څوکي وی هغه حسد کوونکی دی چې کینه ساتي حسد کوي رونو حسد ډیر خرابه بیماری ده حسد مکوي کینه مکوي الله موږ دی دنیا کې اوس ورځې میلمانی صبح بس دا زمونږ د پلار جایگیر نه دی دا ځمکه باندې بلا خلق لاړه زمونږ نه وړاندې و سلسله روانه ده موږ به هم ځو یو څو ورځې دلته په دې ور خو الله مو دا صحیح ترجمانی د دین صحیح وګرځي غرب ما آیات کریمه وویلې و یا ایها الذین آمنوا خپل غرض موضوع تر عالم داخل شی اے مومنانو اسلام کی کامل داخلی دلو سرا اللہ رب العالمین مارتا نا مطالب کی اے زما بندہ وخد مانز دے مانز تراشا اللہ فرمائی فسعو الی ذکر اللہ اللہ رب العالمین موتا توی میشت روجے راغلا روج انیسا موتا بورت حیلی بانی نجوڑو موتا تا اللہ حکم کی زکاة ورکا موتا بحیلی بانی نجوڑو موتا تا اللہ رب العالمین ویسل رحمی کوا موتا بحسدو کی ننکو موتا تا اللہ رب العالمین فرمائی د مظلومانو تعاون کوئی منگو تاسب د مظلومانو تعاون کو اللہ رب العالمین فرمائی فساد مکوئی منگ با فساد نکو اصلاح براولو اللہ رب العالمین منگو تاسب تا فرمائی د یو بل سرا د رونو په شانتی جون تیروئے منگ با د یو بل سرا دشمنین نپالو اللہ رب العالمین منگ تا فرمائی اے زما بندگانو مایا دوئی ڈیر ڈیر اذکر اللہ ذکرن کثیرا ربوی ما مہروا ما مہروا قیاما وقعودا اللہ وی کو لاڑ ما یادوا وقعودا او کناست ما یادوا کپروت ما یادوا اروخ کی اللہ وی ما یادوا اللہ زما ڈیر بے غیرتی ذاتے حدیث پرون ترمیزی شریف کے راغے اے غیرت مند ہو رہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی دے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک میں فرمائی لی خبر رانا بل طرف تلاڑا خوزا خیر دے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی دا صحابی ہوئی زد علی سے بسروما اسور تراغے علی سے بخپا پر اکاب کے خدا اسبان دے سور شلو علی صاحب چی سورے دوویل بسم اللہ کلاچی پا اسبان دے برابر شو علی صاحب ویلی سبحان اللذی سخر لنا هادا وما کننا لہو مقرنین بے افرمائل الحمدلل سبحان اللہ سلاس اندرے کرتے بے اویل الحمدللہ سلاس اندرے کرتے بے اویل اللہ اکبر درے کرتے بیا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک میں اخاندل سشو دا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک خندات صحابی کرام دا صحابی ویزر عالم یا ابا ترابا پا اسبان دے کے ناستے ولی دے اخاندل ورتوی ما اغا عمل اکڑلو کم عمل چی ما اکو دغس عمل جناب رسول اللہ کڑیو نبی علیہ السلام یو ځل په اس سور شو او دا الفاظ اول او به وخاندل مونږ ما تپوس کو علی صاحب وی ما تپوس کو الله اے دا الله حبیبا سشی درت خندارا وستا وی ما د محبوب مبارک د جام نه مبارک غاخ لیدلو پرون باب تیر شو د حدیث ترمذی شریف کی ما دا علی رضی اللہ عنہ مبارک وی ما دا حضوری پاک علیہ الصلوۃ والسلام دا خلے مبارک دن نگاہ کل لی دلے نو پخندا کی پدے ورز باندے میں اولی دلو زما خبر بانے خو پوئی گی گنا ملنگ سڑے مگورے بیا سے پتہ لگی منا زلو سر وہ رہی خبرے بیا ایس پتہ لگی نا دا سبا نندمینی سودا اوکی دا سبا پتہ لگی نا علی رضی اللہ تعالیٰ نوی ما عرض کو سمیں اکڑا
پختنه نه عرض می وکو الله مونږ کې ادب راولي الله مونږ با ادب وګرځي والله العظیم چې چا کې ادب وي مونږ ورته غیبانه دعا غواړو بی ادب انسان الله ته خوښ نه دی الله رب العالمین تا با ادب انسان خوښ دی با ادب انسان علی رضی اللہ تعالی عنہ ما عرض کو مور او پلار می درنا صدقہ شا ولید او خاندل ورتوی اے علی یاد حسنین او پلارا زکم او خاندل زما رب العالمین تا چکل خپل بندو سوال کی رب اغفر لی ذنوبی ویسا زما آدم علیہ الصلات والسلام په عرفاتی قدم دی زما آدم علیہ الصلات والسلام بابا می سوی ربنا ظلمنا انفسنا زما بابا مبارک می وی یا الله مونږ ظلم کړي پسان باندې جنت پاتې شو مونږ لګ سک کړي دا دنیا ته درا وستو ظلم مو پزان کړي دے په نفس مو کړي دے یا رب العالمینا کته مونږ ته بخنه اون کی کته مونږ ته بخنه نشتا بل د بخنه والا سوک زما رب وی علی شیر خدا وی سرداری کونه نو فرمایل چې رب زما وی چې کله زما بند شروع شي د ذکر نه بعد د عبادت نه بعد يرونو چې کله یو بل سره لاس ملاووي سملاووي لاس ملاووي دا مصافحه عبادت معانقه عبادت معانقه عبادت غاړه ورکول یو بل نه جدا کېږي سلام دعا دا سلام څه شه دی دعا دا پختو کی درته ویم یا الله ما وبخا یا الله ما پختو خو درځی کنه ورنه لګ آسان الفاظ دی رب اغفر لی ذنوبی رب اغفر لی یا الله بخنو کی زما د گناهونو یا الله زمنګ د گناهونو و یا رب العالمین ما یلیق بشانه پرشتو ته فرمای اے پرشتو او ګوري زما بندتا دی ما ته وی چې الله مونږ وبخا زمون گناهونه معاف کا نو زما د دې بندا په دې دعا الله وی ز پویما او زما دا بندم په دې پویږي چې د الله نما سوا بل سوک د بخنه والا بل سوک د بخنه والا ما سوا الله وی زمانا نو الله وی مزدا خپل بنده او بخما زدا خپل بنده سکما اے نو علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ وی دا غین بعد با ما دا دعا ډیر کولا علی شیر خدا می چې کله سحر مانزل را روان دی کله پنی زبان دی او لگے دو حسن ابن علی می ورترا او رسیدو پلار نه لاسونه چا پیر کړل خلق چا پیر دی علی شیر خدا خو حکمران وقت دے امیر المؤمنین دے نداوی چی بچیا تو وزیر اعظم شاہ نداوی چی بچیا تو زمانہ خلیفہ وقت دے زما علی علی شیر خدا می سوئی اے عزیزان و رئی رب اغفر لی ذنوبی زما علی دا کلمہ وے یو زر حسن ابن خطبہ باندے منبر باندے خطبہ کی لگے رے علی شیر خدا رایا چھو حسن ابن علی پجڑا شو سترگو نا اخ کے روانی دی یو الفاظ وی رب اغفر لی ذنوبی صحابہ کرام حیران دی حسن ابن علی تم صحابہ رالل تابعین ورترالل ورتوی اے دا آقا مبارک نوسیا ولی دمر اگد دعا سر خطا کل جلل ندی بل لفظ نہ روڑے رب اغفر لی ذنوبی امداوے بل لفظ نہ روڑے ورتوی مامی پلار لی دلے پدی کلماتو باندے زما پلار مبارک پا آخری کلمات داو ما پلار تا گو گورنیز دیکو زما دا پلار شنڈی خوزے دلے مامی پلار تا گو کیوویل بابا جانا اے زما گران پلارا
تخ امداوے رب اغفر لی زنوبی ما توی اے بچڑیا سوال دیدا سے ٹیم کیو کو زکا قبر کی مرا پاسے گما او ما تو پرشتی راشی زب قبر کی دا کلمات اے ما رب اغفر لی زنوبی زب دا کلمات اے امت محمدیہ نن موتا نہ دعا ہے ردا نہ دو مانز پس دعا آشتا نہ سعبد ذکر پس دعا آشتا نہ تلاوت پس دعا آشتا نہ صدقی پس دعا آشتا زما علی شیر خدا با چی چا سر ملوشو سب ویل رب اغفر لی ذنوبی رازم خپل واقعیتا دا اغی ابو سلمہ نم دے عبدالاسد دا محزوم قبیلی سر تعلق دے دا عبدالاسد نامی دا دا خبر میں کڑے ہو چا مرگرم خوشحال شی دے کلا چ ایمان روڑو سی روڑو ام حسب تم اے زنگلی والا ہو اے د جامع محمدی اراکینو اے زما ترات را غلو مل منو اے اس موجود اوریدن کو زمان بعد اوریدن کو غائبینو ٹول ورئی دا گمان مکوئے ام حسب تم ان تدخل الجنہ چ مونگ با داخل شو جنت تا دا گمان مگوئے ولما یاتکم مثل الذین خلو من قبلکم چ نبوی راغلی منگو تا ستا د مخکینو خلقو پشانتی تکالیف و رب پاوی ست تکالیف راغلی دی لگی رات بیان کا اللہ استاد شان نہ قربان اللہ استاد کلام نہ قربان یا رب استاد محبوب نہ قربان سخکلی تشریرا تکی زما رب جل جلالہ زما رب سبحانہ و تعالی زما رب ای پاوی می داس تکلیفون را اوستیو ایمان عزیزانو دی تنوی چی پا موتا دی زر تکلیف نرازی رازی قسمہ قسم تکلیفون رازی قسمہ قسم خو منگا دیر کمزوریو منگ انتہائی کمزوریو چی لگ سوکو سیبا بیدہ بیدی مافی بیا پزان نپویگو دنیا پزان خبرو منگ دا تو روکڑو منگ دا تو روکڑو منگ سکڑی دی منگ سر چی اللہ سکڑی واللہ بللہ چی دا ٹول سرا کڑی اللہ لس چند نورمز منگ اختیار کے دا اللہ تور کو بیام حسم ندی اللہ سلوی احسان کڑے رونو لوی نلوی احسان دانا دی موتای مسلمانان پیدا کرو جدا گمان مکوا